جی قدر منو کتن کو زہ نصیر اعظم مسعود دیزائے پٹان کے موجود یم او بیا کپتے رہو گرو دا یو مسعود یعنی دے مسعود کام چکم دا در نہ روانہ دا در نہ دنگ ودانے پرما میلا دا ہفتے نہ زیات وقت وشا چدی دے زائے پرلت والا دائی شپا ورز دی سبا کبھی ور سرا اتن ہا شروع دائی زکا چ خلق نہ تنگے جی بیا کا منگ پتے رہو گرو چھ دا ننگ ودانے پر ما میلا با منگ سرا دے زائے حیات پر غل موجود دائی دی سرا با منگ خبرے کو چھ آیا دوی سے آئی دا دوی دا در نوالے ورکڑی آیا اس وقت چھ کام تا مسئلے مسائل سا دی اسلام علیکم والیکم سلام نصیر بھائی ڈیرا ماننا چھ تس روخ لستائی لکا سرنگی چھ تس بھی نستائی چھ کافی رہ جائے وش والے چھ میجا دیلا تا دے یوم اسید کم پا نومن دے رغلی نوستی دا دغه خال کې د چورا ها دلا ته بدر نه بندنه نوستي احتجاج کوي ډالینا وای یو بل ډیماندی نشته دا ډیماندی دای چې په اپریشن راهی نجات شه 2009-08 چې کیم وزیرستان اړنګ کو بربوت کو هغه دا چې کیم لکه حکومت اعلان شو دا معاوضه وی یغه چې کیم یو ترتیب وراون شو وایو پاشه مشکلات سره چې کیم مخ شوی دی پاشه ادا ورته حل شي او مشکلات تا ورته کام شي بنیادی مقصد دی دای او نن دا اینه څوره ځکه کیږي چې دغه نوست ته احتجاج کوي سب مسله سره دو ویل ځلې انتظامیا یا دا غبل غوج نه نسی لکه بنیادی چوکه سه دولتا چې د معاوضه ورکول اعلان واغه حکومت په خپل کړای او په جنگ نه باد آغا لکا میشا ڈیمانڈ نہ وکڑائی بیا دیکھ دے چکیم غابر کو دے پیرا میلے رنگ میلے پورا 4 لاکھ روپے وے ورسرا دے نیما چکم میلا ڈیمیج شوے والا رنگ شوے آگے پر 1,60,000 روپے وے نیر پاگا کے اوس دا سے حساب شوے دے چھ فیز ون فیز ٹو سروے کمی دوی کڑی دی پاگا کے دوی ڈیر غٹے غٹے کلے کورونا لکا آگا پا سنگل و پا ہاف ڈیمیج دا کیا چاولی دی ورسرا ډېر داسې کلی دی علاقې دي چې داسې پاتې کړي دي فیز 1 فیز 2 کې بل فیز 3 فیز 4 کې د شپږ میاشتو هم میاشتې کېږي چې دوه نیم کالو راسه د خلکو پیسې راغلي دي شپږ هم میاشتو نه د دوی سره پراتې دي او دوی لکه چاته ورکوي نه نو دا دغه د په فیز 3 فیز 4 کې ور سره 88 اتیا اتا اتیا داسې کلی دي چې هغه پاتې دي لا هغه سروې بیخي شوی نه دي مونږ ورته وایو چې دا سروې دې وشي د لپاره د ټیمونه ولېږل شي او دغه د لپاره مونږ شپږ میاشتې مخکې هم یو درنه کړې وه 24 دن په هغه کې مونږ سره لیکل هم وکړل خو چونکه دلته د سروې چې کم دلته د پیسې راځي دغه راځي په دې کې ډېر غټ خلکو سټیکس دغه دي ډېرو خلکو انویسټمنټ پکې کړی دی ایون چې کم ڈی سی ایڈمنسٹریشن دی د دوی کار روزګار نن سبا په دې سرو په پیسو روان دی نو هغه لکه دا بنیادی مشکلات پیسې څرنګه راغلی دي ډېر سره مې خبره وشوې آیا پیسې راغلی بیا ورکوي ویلې نه راغلی دي څومره پیسې راغلی نصیر بھائی ما سره خو خپل ثبوت هم دی زه تاسو ته ښکاره کولی شم چیکونه چې کوم یو په ستمبر کې یو چیک راغلی دی ورته تر اوسه پورې روپۍ چاته نه ده میلا اوس دا څو ورځې هغه 23-24 کروڑ روپۍ هغه نه بعد بیا په اکتوبر کې راغلی ده 1,31 کروڑ روپۍ بیا په دسمبر کې اوس راغلی دا 73 کروڑ روپۍ دا تقریبا 2.5 کروڑ روپۍ راځي چې شپږ اته میاشتې د دوی په بینکونو کې پراتې وي څلور اکاؤنټونه دي دا نیشنل بینک د دوی چې کوم ڈی سی په دغه کې دي هغه دا ڈی سی ساؤت وزیرستان په نامه دي هغه نه دوی اړولې دي په ڈی خان کې حبیب بینک تھا او شپږ اته میاشتې دوی مسلسل هغه باندې سود اخستل او 30-35 لاکھ پورا یو میاشتې سود لکه دوی په اخستې دي نو دا د دوی لپاره یو روان کاروبار دوی د خلک چې کومل د پټنټونو کې پراته دي کوم پړنګ کورونو کې پراته دي هغه ستونزې هغه مشکلات دوی نه لیدل دوی خپل ګټې ته خپل چکم دغه وی هغه ته قتل نو خلک بازابو مین دغه د دې درنه داده
په سرو دوران کرپشن سرنګه شوی دای ک په دې لشکره رڼا واچوي زکه چې زمونږ کتون کې زمونږ ویورز ته پتا ولګي چې هغه څه قسم کرپشن شوی د خو لکه چې تاسو ګورئ سروې چې کم ټیم وو پاغه کې یو د فوج د طرف نه کیپټن لا صوبیدارو ورسره یو تحصیلدارو د ډي سي اډمنستریشن نه بیا د دې اډمنستریشن یو انجینیر ورسره د دوی اډمنستریشن او سرکاري دغه یو استاد ورسره یو د دوی په پیرول باندې موجود ملک وو د کلي علاقې هغه به تصدیق کولو چې فلانې د دې کور د فلانې نه د فلانې نه دی لکه داسې بیا چې دلته لکه دا بلنډر چرته وشو هلته دا حساب وشو چې دا ټیم خو لاړو هلته چې کوم خلک جینون وو هغوی کورونه ټول را چک کړل بیا چې لکه دوی ته پته ولګېده چې دا سروې خو یو ډېره ایزي وے آف ارننګ دا چې په دې کې معمولي شانتې بلنډر وکړي په هغه فسټ چې کوم فیز ون فیز ټو په هغه کې دوی لږ څه بلنډرز وکړه هغې کې کامیاب شول هغه نه بعد اوس فیز تھری فیز فور کې یو یو کس په نام باندې دوی تین تین سو سروې کړي دي چار چار سو سروې کړي دي دا ټیم ټول پکې انوالو دی په دې حساب کتاب کې او دې پیسې لکه وزیر اعلی هاوس او گورنر هاوس پر د دې ذهن ازي چې کوم کسان دلته دننه کې ناولې دي بنیادی دوی خپل پکې لکه درې سلور کسان داسې دي چې دا 13 اته نسل لس کالا چې کوم جنگ تیر شو په دې کې د دوی درې درې سلور بنگلې ډبل کیږي او قوم تبا کیږي لګیا ده پاګه کې توفی لارای دي ورسره میراج بر کی دي دا نوید دي ورسره یو بل سمي دي او چې کوم ډي سي دلته راځي لکه څنګه دا ډي سي مخکې سیکرټری ټو کمشنر دا خلک ټول داسې دي چې دا دې بالکل بالکل لکه دا ټول ترتیب کې دوی موجود دي اوس چې څنګه دا پیسې د شپږ میاشتې اته میاشتې مخکې راغله را روانې وي ډای تین ارب روپۍ د ځان را بدل کړو لکه دا یو دلته یو مافیا ناسته ده چې هغوی په هر څه نظر دی دا چې کوم بلنډر کوم کرپشن شوی دی کمپلیټ ملوثه ده د دوی لاندې کیږي او د دوی په ذریعه کیږي څوک یې کولی نه شي داسې دا ویل شي چې یو تحصیلدار یو یو کلارک ارپتیان شو بالکل لکه تاسو ته پته ده چې دلته خلکو کرش پلانټونه غټ غټ د کروڑا اوال جوړ کړل ورسره ورسره درې درې سلور سلور په پوش علاقو کې بنگلې جوړ کړې نو یو تحصیلدار په یو دوه کالو کې خودمره سنه ګټي خو کرپشن کوي کرپشن په ذریعہ ځي بیا دلته چې تاسو ویلي ساوت وزیرستان ته لکه دلته روډز لپاره چې کوم پیسې راغلي یو سیډ او یو ای چې کوم اسسټنٹ فنډ دینه راغله باغه کې لکه مونږ ته پکار ده مونږ دا ډیمانډز کوو چې یو سیډ دا پراپر دغه وشي چک چې دا یو سیډ څنګه استعمال شو دلته څنګه دغه شو مونږ امریکن ګورنمنټ ته هم وایو ای ګورنمنټ ته هم وایو دواړو ته چې روډونو هسپتالونو او نور چې په سزر یا په سکولونو په هسپتالونو چې څه هم لګېدلې دي دا هر څه دوی دا اکاونټبلټي کی دا پیسې دا راخکاره کی د عوامو ته 25-25 لاک دا یو کمپاونډ راغلی وي نن ته 4-4 لاک ورکوي 1.5 لاک ورکوي هغه هم تا نه په خواستونو غواړي او تا ته دلته درنه ورکوي لکه د غدر کی نور مونږ دا د غدر ریکوست دی مقصد دا 4 لاک نه دي دا 25-25 لاک دي خو عوامو سترګو ته بس خبره وو وشتل یا هغه 4 لاک نه ملاويږي نه بالکل تاسو وینئ چې لکه 4 لاک د 1300 کالونه 2015-16 نه خلکو ته لکه دغه ملاو شوې دي ټوکنې او سروې شوې دي دا خلک ملاویږي نه ورته هلته تاسو حالات هم وینئ وزیرستان باندې تاسو رپورټونه زموږ تر مخ دي چې وزیرستان کې دا خلک څنګه ژوند کوي ځناورو نه ځان شي بچ کول ټنټونو کې پراته دي نو په دې خلکو باندې بنیادی رحم دی وکړي شي دا چې کم څومره فنډونه راغلي دي د دې پراپر یو اکاونټبلټي وشي احتساب دی وشي او مونږه د قومي نیب چې کم دغه د اداره ده هغه ته وایو چې دا وزیر ساوت وزیرستان کې چې کم د 1500 کال کې بلنډرز شوي دي نیب دا په دې باندې په یو پروجیکټ باندې سټانس واخلي سیدا په واخلي چې دا وو زمونږ سره موجود حیات پرغل چې مونږ ته د سروې د کوم د رنگ ودانیو کوم مسله روانه ده د ځای درنه هم هفته نه زیات وخت شو چې مسعود کام ځوانانو مشرانو پر لټ ورکړای دی ما ته ډېر افسوس درې ډیپټي کمشنر ساوت وزیرستان حمید الله خټک چادای ای چې پدې کې هیڅ حقیقت نشتا خو زه به دا هم درته یم چې دا خلک دا چې کوم راوتلې دي خو یو کس درو غوي دوه کسان به دا درو غوي اخر دا تر څومره حدا پورې چې د دې ځوان سره ثبوتونه موجود دي چې ستا په اکاونټ کې په اربونو روپۍ موجود دي ته په اخلې سود د دې غریبو بیکور خلکو د دې کډوالو خلکو ته وینه غوخه خوري نو زه هم چې ډېر د افسوس خبره ده او بیا دې لپاسه دی یای ها چې یار په دې ښه حقیقت نشتا زه خو بدایم چې ستې دومره کافی ده چې د دې قبایلو سره کومه وشوه حکومت خو دا په ډار سره یای چې مسعود کام قربانیان ورکړي دي دوی هر څه قربان کړه دوی خپل کاروبارونه قربان کړه جایدادونه ځمکه هر څه یې قربان کړه
نو دین باوجود دایوا اسرا وا دړنګ ودانیو معوزا پدیک ش څنګه د حیات پرغل پوینا چې ستا یو یو کلارک ارپتی ش ستا یو یو تحصیلدار ارپتی ش چې دې سره موجود دي چې هغه بدات پاغه ځای تا ودروي خو کته هغه واخلو خو د دې خدا هم وینا دا چې ڈی سی ڈپٹی کمشنر جنوبی وزیرستان اپ خپل هم په دې کرپشن شي انوال دی دینا مخ شي د ځای ای پی او بیا کمشنر بیا دی سیکرټری ټو کمشنر شو بیا دی ځای راغ ڈپٹی کمشنر شو نو دا میاشتې په ګوته پټول دي دا په ګوتو نه پټیږي خدا را د محسود کام په دې خلکو د رحم وکړل شي او آکا زمونږ شرطه اعلی واکمن دي صوبائی حکومت ته وفاقی حکومت ته نو یا خو دوی په منظم سازش دوی غواړي چې دا خلک یو ځل بیا را پاسي نو یو ځل بیا د داسې حالاتو سره مخامخ شي زه خو څنګه د دې خلکو دا وینا ده چې خدا را د دې خلکو دی خلکو دې رحم و کرم وشي قدرمنو کتونکو زو پروګرام مخ په وړاندې ورو مونږ سره اوسئ